ظلم کې انصاف دی. په خیبر پښتونخوا کې زده کوونکي وایي په کالجونو او پوهنتونونو کې زده کوونکي د دې جوګه دي چې اتحادیې جوړې کړي او ځان هم د تشدد نه لرې وساتي. زده کوونکي وایي د اتحادیو جوړول د دوی آئینی حق دی او غواړي چې دا اتحادیې بیا بحال کړل شي. سټوډنټ میچور دی او سټوډنټ یونین چې کوم دی هغه یو داسې اداره دی دا سټوډنټ چې کوم دی متحد کوي په هغه کې ډیموکریټیکلی داسې دا چې ډیموکریټیکلی خپل نمائندگان چې کوم دی هغه ټاکي. په پاکستان کې په 1988 کې د زده کوونکو په اتحادیو بندیز لګول شوی. هغه وخت کې په پاکستان کې پوځي امیر جنرال ضیاءالحق په واک کې و او د بندیز وجه یې په تعلیمي ادارو کې د تشدد پیښې وړاندې کړې وې. خو زده کوونکي وایي د اتحادیو د لارې د دوی سیاسي روزنه کیږي، ټولنې ته ورپېښو مسلو باندې بحثونه کوي او د پوره نه حل لارې روباسي. سټوډنټ یونین په تھرو باندې بزنانه چې کوم دی فیمیلز هغه به یو ډیسیژن میکینګ پاور کې راشي چې انسان ته خپل ډیسیژن میکینګ پاور ورکې نو لکه هغه بیا خپل ځان له انډیپندنت شي بیا د هغه زیاتره مسایل خپل سولف کیږي. روانه میاشت پاکستان سین صوبی اسمبلی د زده کوونکو د اتحادیې په ځای کولو قانوني مسوده منظور کړې ده. د دې وروسته په نورو صوبو کې هم د زده کوونکو لخوا د اتحادیو جوړولو قانون پاس کولو غوښتنې زیاتې شوې دي. سیوړونکي وایي د زده کوونکو اتحادیو سره په دوی کې سیاسي بیداری راځي او دا تنګ نظری او سخت دریځي د منځه وړي. که چېرې سټوډنټس لا موقع ورکړل شي په سیاست کې دا د مختلف فکرونو دی بیا زموږ په ټولنه کې، څوک په اسلامیست وي، څوک په مارکسیست وي، څوک په اتنو نیشنلیست وي، څوک په چې کوم د ډیموکریټ وي، څوک په اتاریټیرینزم او پین اسلامیزم هغه وي، پرېږدي چې دوی په خپلو کې سره ډیبیټ وکړي او عام ولس دغه ډیبیټ ښکاره شي. ولس بیا په خپله هغه ریشنل بینګ دی، هغه بیا په خپله باندې به انتخاب کوي چې زه د کوم ډلې خبره ټیک ته هغه سره به ځي. د پاکستان وزیر اعظم عمران خان د 2019 کال په وروستو کې ویلي د نړۍ په کچه د یادو پوهنتونونو د جوړ غوره نظام نه به ګټه پورته کوي او د قبلولو وړ د چلن اصول به جوړوي چې په ملک کې د زده کوونکو اتحادیې په ځای کړل شي. عمران خان په ټویټر ویلي په ملک کې پوهنتونونه د راتلونکي مشرتابه جوړوي او د زده کوونکو اتحادیې پکې مهم رول لوبوي. خو د بده مرغه په پاکستان کې پوهنتونونو کې د زده کوونکو اتحادیې د جګړو ډګرونه جوړ شوي او په کیمپسونو کې د پوهې ماحول تباه کړی دی. ارشد مومن، وایس آف امریکا، بیوا، پېښور.